د لاست سرمن ولسکوم شدی الفاظ دی وسمغه ټیک شو او پیپل ای لوګو ای خلکو یا ایها الناس په معنی ده کنه سیدا لرن می ان اټینټیو ایر چې ماته شکی غوګ ونی سیخه زما خبرې ته شکی غوګ ونی سی غوګ ونی سیخه او پیپل ای خلکو لرن می لرن می ان اټینټیو ایر دته سی تو بی کال ده تو بی ایر غوګ تل شي کنه چې قابل توجه خبرې ته مې متوجه شې دا معنا د ښه اټینټیو تو با اټینشن چې ستر توجه تل شي کنه اټینټیو منا اټینشن سی چې ما ته اټینشن وکا اټینټیو ایر منا چې ما ولا خبره گوش کړي وا اورې سماعت یې کوي ښه کنه اټینشن سماعت کرو فور آی نو نوٹ ویدر آفٹر دس ایر چې زه پیژنم چې کېدی شي دې کال نه بعد زه بیا نه ومه آی شل یور بی امنګسټ یو اګین چې زه بیا تاسو منځ کې بیا شم دا زه پیژنم چې داسې به ونه شي دیر فور لیسن ټو وټ آی ایم سینګ نو تاسو واورئ چې زه اوس څه ویل غواړم ښه که نه تاسو واورئ چې زه څه ویل غواړم ټو یو ویری کیرفولی ښه توجه سره واورئ And take these words to those دا غلپاز بیا غو خلکو ته ورسوي کنه زما ولا who could not be present here today چې نن دلته نه دی موجود صحیح ده بیویر اپ شتن ان شیطان شیطان نو خیارو سیخه صحیح ده کنه For the safety of your religion, صحیح ده؟ اسلام حفاظت ده؟ شیطان شیطان دیگه نه؟ شیطان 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 دیگه ده بیور بیور منو بوی شه صحیح ده کنه؟ سمجھ جاو بلا بل سوکی بل سوکی سمجھ گئی انڈرسٹینڈ انڈرسٹینڈ ہاں یہ دینا شش پوہا اسے کا نا یور لائفز اینڈ پراپرٹی آر اے سیکریٹڈ سیکریٹ ٹرسٹ امنگسٹ یور سیلفز چیتا سولہ ژوند او دیتا سولہ کوم ذمہ داریاں دی کا نا رتا سولہ زما کی دٹل شدی لارڈ ٹرسٹ امنگسٹ یور سیلفز دتا سپل من کی شدی امانت دی محقون دی محقون محفوظ دی سیکریٹ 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 چیش تیل شی چی دا محفوظ دی کنا صحیح دا دا یو حق تا خا کنا انتیل یو اپیر بیفور یور لارڈ خپل خدای تا مخی تلو نا مخی صحیح دا اینڈ ریمیمبر یو شل هیو تو اپیر بیفور یور لارڈ خدای تا مخی کی دو نا مخی دا خبر یاد ستای Who shall demand from you an account of all your actions? Chita sunabu de tulu krani ul shiki isab kai khakana. Tula mal li sikuri de gola dana ihtisab buki khuda pak dana tapuz buki. You have rights over your wives and your wives have rights over you. چې تاسو په ښځو باندې حق لرئ او ښځې په تاسو باندې حق لري رایټس په حقوق تیل شي که نه کوم رایټس حقوق دی حق تیل شي ټیک شو ټریټ دیم وید کایندنس اینڈ افیکشن چې ښځو سره سلوک کوئ په نرمۍ او مینه سره صحیح ده ټیک شو بی فیتفل ټو ایچ ادر شیار یو سره چې اوسئ ایماندار او باوفا اوسئ اینڈ ڈونٹ کمیٹ سینس چې گنا ونه کوئ سینس گنا تل شي کمیٹ کرنه گنا ونه کوئ الله هیز فوربیڈن یو ٹو ٹیک یوزری یعنی یوزری چې شتل شي انٹرسٹ سود چې خدای تاسو سود اخیستل نه چې کړی یې منی کړی چې سود به نه اخلی صحیح ده
therefore all interest obligations shall henceforth be waived. خبر ده چې ټول سودونه او څومره قرضګانې دي کنه دا ټول څه دي فرض نن زما د طرف نه ختم شي دي یعنی زه خپل اندې کوم صحیح ده څه شوی دي ختم شي دي نن نه بعد بده نه چلیږي سي د پری بوګ ډول شي ټیک ته کنه هنس فورت اچ سي ا ویور منه چھوڑ دینا No murders committed during the days of ignorance. Ignorance خودی تیل شوگ زن به توجه سو کی. یعنی ده جاهلیت را چی سمرا قتلو ندی کانا واقع شوی دی جاهلیت پر تیم کی. Are to be avenged. Avenged چیش تیل شی؟ بدل لین. چغوله بدلا خستل شي خا یعنی بدلا بنا خله ټیک شو ډونټ پر ګوټ ډونټ پر ګټ دا خبره هرنه کې دټ یوري مسلم شوډ بی ټرولی ا برادر ټو یوري ادر مسلم چې مسلمان مده بل مسلمان رور وی صحیح شو دیر از نو پریپیرنس پر د عرب اور The non-Arab, چی عربیانو تا پا عجمیانو منی پا وقیت و چطوالی ندی حاصل سیده کنه چیک شو آر دا نون عرب اوار دا عرب نا عجمو تا پا عربو منی Also, a white has no superiority Super دا کنه Superiority Rear دا کنه Rear Superior دا کنه سپریر چی شتیل شی پاسا کس تیل شی کنه سپریریتی اوار بلیک چی سپین کس تا پتور بنی پزیلات ندی اصیل سیده کنه سیاه پام بنی ولا پزیلات ندی اصیل یو گور شخص یو چی سیاه پامی نور دز ا بلیک هیو اینی سپریریتی اوار وایت ام دا شی تا تور تا سپین بنی پزیلات ندی اصیل تا کوا معیار دی اصل اونلی دا گوڈنیس اینڈ پیئٹی آف ا مین میک ہم سپریئر ٹو دا ٹو ادرز چی صرف خوالے او شتقوا دا انسان دا بل دا پر چھ جڑے معزز و مکرم گرزی صحیح شو او پیپل خلق لسن ٹو می ان ارنیسٹ ما تا پا غور سر ایر ایرنیسٹ صحیح دا چی ما تا دیر پا غور سر دا خبر واو رای کنه زما خبر پا سوش سر ورشی پاپ اللہ لای بدد کوئی سی یور پایو پریرز سالا دیلی پینزو وقت منس کوئی پاس دیورنگ دا منتا پرمدان رمضان و لروزی نسی اند گیو یور ویلت ان زکات زکات کی کم شیدر بنی واجبی گی اغاد کوئی پر پوم حج ایپ یو کین اپورد تو کدا حج طاقت مو استطاعت لری کنن بیا به حجم کوی فیڈ اینڈ کلوث یور سیلز خپل غلامان تور خوری کم روټی چې تاسو خوری مغور خوری کم شین تاسو غوندې خپل هغه غلامان تور غوندې سیدا ویت سچ فود ایز یو ایټ لکه چې په خپل خوری کنه هغه ور کوه یور سیدا یور سیلف اینڈ ود سچ کلوث ایز یو wear yourself like a chip khpala gundi kana maga maga tawar ko sida if they commit a fault ka guna yo galti ush yo galti u ki fault galti tel shi kana basara ke da daadi waadi so ki vidi ta fault tel shi kha kana fault a darad which you find hard to forgive which you find hard to forgive شغه دی وژن شک ول غواړي چې ته دا غواړي کنه بيزه ده کی چې سختي وسره وکما نو ما پی کیسې ده کنه دین لټ دیم ټو گو اوی پری دا چې د آزاد شيخه کنه ان ډو نوټ ټریټ دیم هارشلی ډیر سختي وسره ما کوي هارشلی چې شتل شي سختي ته ظلم ته هارشپ هارشلی چې شتل شي ظلم ته سختي سی وی حد نه زیاته چې د سکارو سره ونه کوي خاک تقریبا مایر کوي.
بیرحمی بیرحمی سره سوګه کی ٹریٹ سلوکا بی کائنڈ اینڈ جسٹ ٹو یور یون ایوری ون هر یو ته پکار د چې نرم دوسی مهربان اوسی او پیپل خلکو نو پروفیٹ آر اپوستل ویلکم آفٹر می چې مانا به څوک رسول او پیغمبر به نه رځي خلکو صحیح ده که نه اینڈ نو نیو فیت ویل بی بورن او نه به څه وي بل مذهب او دین وي ریزن ویل دی آر فور ریزن وجه تیل شي که نه سو واجه دا چې دی آر دی آر فور او پیپل صحیح ده که نه All people and understand words which convey to you چی کم الفاظ می دل بیان کو کنه تا سپوی شوی I leave behind me two things زان نا رستا دو شیان پریدم چی واپاس شما مانا با دو شیان دی کانا دا قرآن and my سنه یو قرآن دی بلز ما سنه طریقه دا And if you follow this, kata su padi bani amal kawai kana, you will never go astray. Astray chish tel? Astray? Gumraki. Chish gumraki gai bana, bila raki gai bana. Astray, astray. Astray ho tel. Astray. Aus makhta si hai? Makhta it's a hell, a fulfill honi mo parakl to sata. Aus ta pusu na kene hell khuda istifham da para shuru ki rasi kana. Hell, hell. I fulfilled my mission مخپل میشن مقصد پورا کو سوالی نه کسی هیوی راوډ کنه فلفیلډ راوډ ترټ پونس کنه هیو فلفیلډ ایڈریسینګ دا اسیمبلډ پیپل شکه ما خبر ول سکړی پیغام غیره کنه اسیمبل جمع شده خلکو ته کوم جمع ما خلکو ته کوم ته کیږي کړه ما غوته ویلو کنه خاغوت چې شي ان ټروت یو هیو چې ها تا تبلیغ پورا کړ دی بلغتا و ادی تر رساله ریپلایډ دا هندرډز اف دا پیلګریمز چل تکي سلګونو چې کم حجیانو کنه هغه ول جواب ورکو بی مای وایټنس گوا بی مای وټنس چې گوا وسه او الله از ما خدای بی مای وټنس او الله دټای هیو کنوېډ your message to your people chi ma sta pegham ta bandagan ta urasau